ګرانو کتونکو پروګرام ډیسټریکټ ډیری سره زیم ستاسو قربا سید زمان سبا کتونکو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې تعلیم د یو قوم په جوړښت کې بنیادی کردار ادا کوي خو د بده مرغه زموږ زیاتره تعلیمي ادارې چې دی خو یا په بمونو والو زولې شو یالته هغه رنګ سهولیات نشته کم چې دغه ماشومانو ته پکار دي هم دغه سلسله کې ادارې موږ د ملکنی جنسي کوټ د کوټ سیمې په هایر سیکنډري سکول کې موجود یو کم کوټ هغه علاقه ده کم چې د درګینا تقریبا په 40 کیلومتر فاصله کې د غرونو په منځ کې پرته علاقه ده او د دې ځای کم 50000 پورې آبادی چې ده دغه 50000 آبادی کم ماشومان چې دي هغه چې تقریبا د 200 زیات دي په دې سکول کې تعلیمي زده کړه کوي خو په دې سکول کې سہولیات چې دي هغه بالکل د نش برابر دي او دې تعلیمي ادارې ته د اجازه حاصل دي چې کله دا د پیښور بورډ سره وا او چې بیا د سواد بورډ سره شو او وسته ملکن بورډ سره د هغه وخت نواله تر دې وخت پورې کم ټاپ پوزیشن چې دي هغه دا تعلیمي اداره چې دا هغه د حاصلې خو دې تعلیمي اداره کې چې دي هغه سہولیات بالکل د نش برابر دي په دې حواله سره به موږ د دې ځای کم مشران چې دي هغه سره خبرې ترې کوو د دې ځای کم استادان چې دي هغه سره به خبرې کوو او د دې ځای کم ماشومان چې دي کم چې د زده کړې لرازي هغه سره به خبرې ترې کوو چې هغه د څومره سخت نه تیریږي او دلته کې خپل تعلیمي زده کړه کوي نو موږ سره اوسئ جی ګرانو کتونکو د وخت کې مونږه د دې سکول کوم استادان صاحبان چې دی هغه سره ناسیو د وخت کې مونږ سره د دې ادارې پرنسپل محترم صاحب موجود دی هغه سره به خبرې ترې کوو سر جی تاسو مونږ ته د وې چې تاسو نامه صدا او تاسو څومره وخت چې دی ادارې کې وشو زمانو مو خپل دې ربی دی زه په 21/2010 کې دلته زهر ماستر راغلی ما او نن دی وخت زه انچارج پرنسپل په حیثیت ناسیم نو د دې سکول چې زمونږ ډېر زوړ سکول دی او ډېر یاد او نوموړی سکول دی او د دې شاګردان په مختلفو یونیورسټو کالجونو کې ایز اے ټیچرز هم کار کوي او اوس په دې حال کې د شاګردانو تعداد زموږ په یونیورسټو کې زموږ په کالجونو کې په اسلامي کالج پېښور کې ډېر زیات دی په غټ تعداد زموږ د سکول هلکان پرمختګ کوي او مخکې روان دي دا سکول چې 1965 کې میډل و په 1971 کې بیهای شوی دی د دې سره د یولسم دولسم کلاسونه شروع شوي دي خو په نان ډیولپمنټ کې دغه باندې شوي دي بنیاد باندې شوي دي نو دې سکول کې چې 2010 کې زمونږ دا سکول د صدارتي ایوارډ دپاره نامزد شوی دی چې د دې شاګردان ډېر قابل شاګردان دي په دې په شاګردانو کې داسې د مقابلې او رجحان موجود دی چې هر پلار دا کوشش کوي او هر زویم دا کوشش کوي چې زه د خپل کلاس د ملګري سره مقابله وکم او زه په تعلیمي لحاظ کې ځان مخکې کم په دغه مقابله کې دا شپه ورځ کوشش کوي او محنت کوي او په دې خاورو کې زموږ سره ناس خو چې ټیچر ورته کم سوی هغه کور ځي او ښه یادوي بل چې د دې استادانو د قابلیت او د هلکانو کې د رجحان د مقابلې په وجه زموږ دا سکول په میل سکولونو کې پټوله صوبه خیبر پختونخوا کې ټاپ دی د لسم د ریزلټ مطابق جی ګرانو کتونکو یو داسې سکول چې هغه د صدارتي وارډ لپاره غوره کړی شوی دی خو د بدقسمتۍ خبره ده چې دې سکول کې بالکل کم بنیادی ضروریات چې دي هغه بالکل د نش برابر دي موږ سره دلته کې نور استادان صاحبان هم موجود دي هغوی سره به دې سکول د مسلو په هکله خبرې اترې کوو د علم نوم دی او په سیټي پوسټ باندې کار کوم او په دې سکول کې د شلو کالو نه پړای کوم جی دا راته وایي چې ستاسو پر سکول کې بنیادی مسلې چې دی هغه څه دي زموږ په دې سکول کې بنیادی مسله چې کوم ده د بلډینګ دا چې زموږ بلډینګ نشته زموږ واړه د بس سکول اسمان تلې ناشتي مدغلوې مسله ده
تعداد زمونږه 300 تعداد دي او کمرې نشته تاسو خپل خپل ولې ده چې د اسمان بس سوري لاندې ناستي بس دغه سب دغه د پړای مړای سات پړای دلچسپې سره کیږي خو لکه بلډینګ نشته نو بیا ما سر لويږي پړای باندې گورنمنٹ نے دا سوال کو کہ چہرے بلڈنگ اوشی نو ڈیر مشکور بھائی منگا زمانم سید مخود دے او تقریبا د شلو کالو راسې ز پدی سکول کې استاد مددین مخ کې پکې سټوډنټ هم پدی سکول کې پاتې شوم. بس د دې ځای بنیادی مسلې دوه دي. یو دا چې زمونږه تعداد چې کم دی دا ډیر زیات سیوا دی د سټوډنټانو او مونږ ته هغه د اکوموډیشن لکه کم دی کمرې کمی دي او دا هغه سره سره مونږ ته د فرنیچر هم مطلب دا چې غټه مسله ده چې کم کسان مطلب دا چې زمونږ وس بهر حال بار ناشتي نو هغه پټاټونو باندې ناشتي او لږ کمرو هم صدقه نشته نو زمونږ چون کې موجوده حکومت د تعلیم په مت کې ډیر زیات اصلاحات وکړل خو دې طرف ته هیڅ پام نه دی ګرځولې. موجوده حکومت ته مونږ دا مطالبه کوو چې زمونږ دې سکول ته پام وګرځي. زمونږ سره بلډینګ نشته تعداد سره سیوا دی او زمونږ دا بنیادی مسله چې کومه ده د بلډینګ دا دې حل کړی شي. زما امیر بادشاہ نوم دے او زدا تیر دو قانون پدی سکول کی بطور ای سی ٹی ٹیچر کار کوما. زمون پدی سکول کی د ډیرو مسلو منا مختیا دا خو پتہ غډیرو مسلو کی یو غټه مسله چې کوم نه د سٹاپ کمی دی. زمون پدی سکول کی تقریبا د اتنی مو سو نه زیات واړو سبق وای خو د دې موجوده تعداد د پاره د ټیچر تعداد چې کوم نه نو اغا د نش برابر دی. یعنی زمون سره مطلب چې تقریبا شل استادان په دې سکول کې موجوده کار کوي او درې پوسټونه چې کوم دي نو هغه زمون سره د 13 درو کالو نه خالی پراته دي. نو مونږه د حکومت ته دا درخواست کوو چې دا ول خو مونږ د خپل درې پوسټونه چې کوم دي سو نظر کې دي شي چې دارا لا دغه کې د دې سره د حکومت د چکبه پالیسی دا د هغه په حساب باندې زمون د سکول ته د تقریبا د 15 نور استادانو ضرورت دی. جی ستاسو نوم سر زما جی نوم بهرمن دے او دل تز دو ای سی ٹی پوسٹ میں نکار کوں او تقریبا دو شپگو کا ندل تا مطلب کہ زو میتھمیٹکس کے مجی او الحمدللہ تاس خدائی نے دا کم مطلب کہ پدی پدی خور و ناس خلق تاس تو کم خکاری جی نو د دې باوجود چې موږ ته مطلب سہولیت نشته کمرې زموږ سره ډېرې کمی دي خو هر کال چې کم دی نو په ګورنمنٹ سکولونو کې په این ڈبلیو ایف اے کې دا واحد سکول دی چې د دې ریکارڈ دی جی. هر کال د دې چې کم دی نو مطلب په ټاپټنو کې سخت کال مطلب کې څلور کسان راغلي دي د دې سکول نه چې مطلب چې بهترین ډاکټران انجینران او لکه خو پروفیسران د دې نه وتی دي جی الحمدلله. او سوپر چې د دې خلکو تعلق ته نو زموږ د خلک څنګه دی نو اوم د خپل بچی زموږ د جوړو تر ورته خو دې استادانو کې انشاء الله لازم دومره ټیلنټ دی چې د سہولیاتو د نش په وجود دوی چې کوم در مطلب دین رات چې کوم دی د دوی په بهبود کې لګیا دي هر وخت انشاء الله لازم د دې سکول مثال به تاسو ته انشاء الله لازم په د ټول ډیسټریکټ کې معلوم نشي. جی دا راته وای چې مونږ دلته ولیدل چې ماشومان په ځمکه باندې ناستي په خورو کې ناستي نو تاسو چې کم وخت دوی ته پړی کوي نو سخت یخنه کې په سخت ګرمه کې نو تاسو ته لکه ډیر شیرو کاوټونه چې دغه مخه تر دین تاسو هغه څنګه هندل کوي مو خو چې په ارس کو نو مونږ اوس مطلب لکه دا کو چې لکه ار یو قوم چې سمره په مهنت او په سخت باندې مطلب دا ځم بلد کی نو الکه مې بي ځخ کولې شي نو مونږ دلته ګرمي او یخني چې کم دی نو مطلب لکه مونږ دا یو ځان لشیز دی دا هیڅ خبره نه ده خو ستاسو اصل شی چې کم دی دا تعلیم دی خپل تعلیم باندې تاسو توجه ورکړئ انشاءالله العزیز چې مطلب لکه ستاسو به په مستقبل کې کامیاب خلک شئ.
نواز دے او پدی سکول کی دا فزیکل ایجوکیشن ٹیچر پہ حیثیت میں نزل تیم فزیکل ایجوکیشن سنگ چتا سو پتہ دا دا یو انٹیگرل پارٹ آف دا ٹوٹل ایجوکیشن پروسیس دے وچ ڈیلز ود دا فزیکل مینٹل اینڈ سوشل ڈیولپمنٹ آف دا انڈیویژلس فزیکل ایجوکیشن چی کم دے اسپورٹس ایکٹیویٹیز دا مطلب معاشرہ کی یو خ ماحول پرووائڈ کی ساؤنڈ باڈی ہیز اے ساؤنڈ مائنڈ دل تزنگ دی اسکول نا دیر قیمتی قیمتی معشومان پالش شوی دی او دا پلیئرس پہ حیثیت پانی پدی ڈسٹرکٹ کی او پدی کی پی کے صوبہ کی دا وی پہچان جوڑ شوی دے ریسنٹلی وس ابول رز زمنگا درے معشومان چی کم دے پر ٹیبل ٹینس کی ڈسٹرکٹ چیمپئن اعزاز حاصل کو دین علاوہ زمنگا یو بل ہونہار شاگرد احمد نومی دے اغا دا پروینشل سرکٹ پاندی صوبائی ٹیم کی پا ٹیبل ٹینس ٹیم کی اغا سلیکٹ شوی دے دین علاوہ والی بال کی ڈے بہترین پلیئران دی دلتا مطلب دے جنون حد ترم حد پوری دا اسپورٹس سره دا خلق مینا کی خدا یو دے تب منگا یو ٹریجڈی وایو چھے لکا دلتا اس قسم گراؤنڈ فیسیلیٹیز نشتا دلتا مطلب دے دا حکومت اس قسم ریچ نہ دے کڑے چھے دلتا مطلب دے منگتا دا اسپورٹس فیسیلیٹیز منگتا پرووائڈ کی منگا با حکومت تا دا درخواست کو چھے دا ادارے پہ لیول بانے ہم او دا کلی پہ لیول قوم پہ لیول بانے ہم منگتا مطلب دے گراؤنڈز ہو او دا دین علاوہ دا انڈور گیمز دفارا ہم مطلب دے حالون وغیرہ یا اسپورٹس کمپلیکس دلتا مطلب دے جوڑ کلیشی دے خاور کے ڈیر زیادہ ٹیلنٹ ہے جی جی گانو کتن کو دی وخت کې موږ سره یو داسي استاد محترم موجود دی کم چې د دې سکول خوا کې یو بل تعلیمي اداره دا غي غوي پرنسپل دی او هغه خپل کم لومبه تعلیمي زکړه چې دا هغه په دې سکول کې کړی دا غنه به موږ پښتنه کو چې هغه د دې سکول کردار ته په کم نظر باندې ګوري هي تاسو موږ ته دوی چې تاسو نوم سره او د دې سکول کم کردار شې هغه تاسو په کم نظر باندې ګوري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمانم خلیل الرحمن دی او زه د های سکول ډیری کورټ پرنسپل یم او پدی اسکول کی اولنے نہ ہم چکن دے پ 1971 کے منگا اولنے نہ ہم دی اسکول دی اسکول پ کارکردگی بانے زمنگا پرنسپل سے او سٹاف ممبرز لکہ ڈیر خط تفصیلی باسو کو خو ز دا ددی دا خبر لگے ز اوگ دول واڑم لکہ دا یواز نہ چھ دا دو سیشنز یا سخ دا سیشن یا تیر سیشن کی زمنگ پدی بورڈ کی پوزیشن زاغلی بلکہ ددی نہ مخ کی متے چ زمن د دیس گورنمنٹ سکول چ کندے لک بورڈ ٹاپ کڑے دے لک سجاد یو سٹوڈنٹس دے پدا پلار پدی سکول کی ٹیچر دے وقت تا سر انٹرویو م در کڑا اگدا بورڈ ٹاپ پے محبوب چ کندے دا بورڈ ٹاپ کڑے دے دینا سر پیزا کلمخ کنا سبا غا پ پیمز ہسپتال کی ڈاکٹر دے او بل چ کندے اغا موزا فائنل ایئر سٹوڈنٹ تے میڈیکل بلکہ دا یواز ن زمن گا پ انجن پ انجینئرنگ کی لک زمن بازی سٹوڈنٹس پی ایچ ڈی کی ن سبا پ انگلینڈ کی پر جرمنی کی زمنگ ددی اسکول اسٹوڈنٹ چکن دے اگر ددی جن متے میٹرک کرے دے اگر اسٹوڈنٹ دا یونیورسٹی انجینئرنگ یونیورسٹی پر جرمنی کے پروفیسر دے زمان نوشیر خان نوم دے ڈسٹرکٹ ممبر سابقہ پاتی شیم اور زمنگ دی استادان و صاحبان و چسوی اندر ٹھوٹ ٹک ہوئی منگا دے اسکول دا پارا آر سوکرا وسی پسی اسی خال کو پسی گردی دی زو پسی دیل وزیران را گلی وزیر اللہ والا را گلی غٹ غٹ ممبران را گلی دے اسکول کے منگ وزر ہوئی اور زمون دا اسکول مطابق اس قسم تا سنری شوی افسوس منگا دا منگا راضی چھ زمونگا صرف تحصیل زمون بل نہ دے پدے واجبان منگا محروم پاتی کل زمونگا سا تحصیل خپل راغے
نو موږ به د خپل حق حقدار شو. بیا موږ ته د هېڅ قسم چا ته ضرورت نشته چې موږ رسي یو سړی راشي اړو راځي نه شي. موږ هر قسم ته قرباني دې دپاره کړې ده. یوازې خو زموږ دا ځمکه دا جایداد دا وګورئ تاسو یې پخپله نه چې دا کمې کمې جایداد دی. په دو مان خیل کې داسې جایداد د هېچا په سکولونو کې چا نه دی ورکړی لکه موږ قوم کوټ چې ورکړی دی. خو افسوس دا کوو چې د سړي په سړي باندې چې لس سوځي نو د خپل مور او پلار پې سوځي. زموږ مور او پلار په سیاسي لیول کې لیډران نه دي راغلي. که زموږ لیډران راله نو په موږ باندې به پخپل اړه اوسېږي. موږ چې د دې سکول د ترقۍ دپاره د دې خپل وطن د روشن کولو دپاره د دې طالب علمانو دپاره دومره هلې ځلې کړي چې دې سکول ته وزیر اعلی دوراني صاحب راغلی دی اوس هم دی دې سکول ته چې موږ خدای پاک دي وبخښي کرنل غفار وزیر تعلیم وځي په هغه ستړي هم راوستی دی. د دې دپاره موږ هر وخت د ملکن نواله د پیښور د اسلام آباد پورې منډې څرنې والي دي چې زمونږ ډېره لوی دور دراز علاقه ده چې زه تویمان خیل د دې ګور لوی چاپېره چې ډېر مخلوق دی د هغه باجوړه پورې زمونږ پولې دي د اشنغره پورې پولې دي. نو موږ د دې سکول د ترقۍ لپاره په خپل وس ښه منډه څرنې والې ده ښه ډېره ځمکه هم ورکړې ده او د هغې باوجود چې کوم موجوده استادان دي د دوی ډېر ښکلی همت کړی دی خپل ښه کوشش کوي لکه څنګه چې مخکې استادان ووي. نو زموږ د دې سکول نه ډېر لرې ځای ته د درمنه پورې خلک په کامیابۍ سره لاړه. نو موږ خپل ځاني چې پرنسپل صاحب یا ماسټر صاحب یا بل استاد کله موږ غوښتلي نو موږ خپل کار شاته اړتلی دی او د سکول په خدمت کې دا راته وایي د حکومت نه وستاسو څه غوښتنې کوي د سکول د بار د حکومت نه وس دا غوښتنې کوو څنګه چې مخکې استادانو صاحبانو ووي په دې کې د بلډنګ کمی دی د سټاف کمی دی د فرنیچر کمی دی ډېر لوی کمی دی. تاسو په خپلو سترګو هم ولیدو او ویې بینې چې دا په کار چې دا نیمګړتیا څه ده چې دا پوره شي. د سکول کې په 1965 کې ما تم حاصل کړو د دې استادانو په برکت باندې زه په فوج کې صوبیدار په عہده باندې فائز وم او اوس په پنشن راغلی ما. اوس هم چې د سکول حالات مونږ وګورم هغه زوړ حالات دي نه خو ماشومانو ته څه بندوبست نه د اکوموډیشن څه بندوبست او هر ماشوم دا کوشش کوي چې د سکول نه خپل کور نه بورې راوالي او په خپل سکول کې ځان ته وغوړي او تعلیم پی حاصل کړي. زمونږ دا مقصد دی چې زمونږ د سکول د پاره دی غټ قرباني وشو د پاره د بلډینګ او د نور سہولتونو کوشش وشي او چې زمونږ د سکول په خپل مقام حاصل کړي. وس د سکول پرسکه په دغه کې په سکل پټول سوب سرحد کې اول نمبر راغلی او په بوټ کې د دې سرور کسان په ټاپټینو کې راغلی په ټول سوب سرحد ټول پښتونخوا کې لکه یو سکول هم لکه مطلب دا په ټاپټین کې نشته. نو چې کله د دې سکول کسان په ملکان بورډ کې په ټاپټین کې رااله او ریزلټ په ټول پښتونخوا کې اول نمبر راغې نو وزیر تعلیم لم دا په کارو چې په دې سکول کې راشه د دې سکول ز دوره وکمه چې دا سکول کم ځای کې دی د ایجنسی په لکه یو دورفته د علاقه عثمان خیل ایریا کې دی د درګې نه 40 کیلومتره دی. دا سکول زوی نه ما د دې سکول د علاقانو د دې استادانو د بشري زوی نه ما دیدنې وکم ملاقات وکم چې دا کم خلک دی په کار خو دی له دا و چې یو سپیشل لکه زمونږ دی کم په دې دا کم چې وسی روایتي د سکول چلیږي او دا کم استادان صاحبان کم زمونږ لوکل استادان چې دي او د دې چې کم محکم زمونږ کم هډ ماسټران پرنسپلان تیر شوی دي ام ډیر مثالی دي د دې نمخ کې یعقوب خان صاحب مرحوم دغه په وخت کې دې سکول دوه ځله پرزیدنشل ایوارډ اغسته دي لکه خلکو بوډونه ټاپ کړی دي خو ولې د محکمې تعلیم د طرفه ام د انتظامی کیډر د طرفه ام د سیاسي کیډر د طرفه دلته کې څه توجه نشته دي لکه چې تاسو دا وایئ چې د سکول اول نمبر راغی پټول پښتونخوا کې چې اول نمبر راغی نو سم وله وکړو په کار دی چې د استادانو دلته کار کوي دوی له سپیشل تنخواګانې ورکوي سپیشل پرایزز وله ورکوي د سکول وغواړي پرزیډنشل ایوارډ راغی سم وله ورکړو. بیا لکه چې داسې سکول چې په یوه علاقه کې دونه توجه خلک لري یا دونه د هغې سټینډرډ دی نو په کار دی چې دلته یو سینټینیل ماډل سکول
یو سپیشل پبلک سکول د گورنمنٹ سائیڈ نه چې وای داخلك باغ ځکه کی جوړی چې څوک سبق نه وي چې دلته زمونږ د غریب خلک لکه مطلب د مقابله کوي لکه خپل د غره ګډه وروړي او ټیوشن یې کوي سبقونه وي لکه ځان لپاره جامعې لی نو دل پکارو چې لکه یو پبلک سکول گورنمنٹ لکه جوړ کړي وي یو سینٹیننٹ ماډل سکول جوړ کړي وي یو مثالی یو ماډل سکول جوړ کړي وي جی گرانو کتن کو دا وقت مونگ دا دے تعلیمی ادارے پہ او دا سے کلاس کے موجود ہو کم چی انگلش میڈیم کلاس تے او دا کلاس چی دے سکول کم مستازان چی دے آگوی پہ خپل تروبان جوڑ کردے دے زکر چی دا یو غریب علاقہ دا او دا دے کم خلق چی دے آگوی دا پبلک سکول نتوان نلرین دا دے استازانو دا دے جذبے تک دا کلاس کو لاؤ کردے چی دے ما شمان تا پہ خپل سکول کی انگلش کم زدکل چی دا آگو کی دے وقت کم سرا دا دے سکول طالب علمان چی دے آگوی موجود دی آگوی نبا پختنے کو چی آگوی دا کم مشکلات سرا مختی ہاں ماشوم بڑھوں بے خمات خپل نمو آئے زمان فضل اللہ دے جو شپگم ایک ہی اسی جو کلاس کی زنگ بارام ہو رہی گی او کمریم نشتے اس کا جان لگمو دشتا خوڑے گا دیپ لگا روان کال جکم دی ناغو تو گرانا بھئی بل کلاس لگا انگلیش تے خما ہا اس کا جان کلاس انگلیش تے کتابون گران دی او اس کا جان کان دی دیپ نبر دیر خو نور لسان فور پینځه کلاس دي نو دې پر موږ نو سن غواړو چې نو نو سن موږ دراشه او سکول دي خکای میار کی چې موږ به روان وخت په بورډ کې پوزیشن والو او خپل کار وکړو چې په مهنت دا چې خپل لکه خپل سکول نو لکه روحانه په پاکستان کې جی کتن کو تاسو د دې ماشوم خبرې واورې دین سره یو بل ماشوم موجود دی ها ماشوم ستانو څه دی مانو افضل امین دی زه په ګورنمنت هایر سیکنډري سکول کې د شپږم جمعه طالب علم یم دا کلاس مون ته خپل هډماستر صاحب پرنسپل صاحب او خپل استادان صاحبانو په خپل د زړه په مینا سره مون ته شروع کړل دي ولې چې دې سکول کې ډېر زولې دي کرکټر شه غریبانان دي او غوي پبلک سکولونه پټ کولې نشي ازنګ چې تاسو نه چې مونږ دغه وینګم خالي دي دغه ته مونږ ته پکار چې حکومت ته پکار چې تاسو ته بلډینګ جوړ کړي او مونږ ته لکه تاسو څنګه نه چې په اوس پنګ باندې باران وریږي خو بیا مونږ ته خپل سازان مهنت کوي مونږ ته سبق خي او مونږ ته د سازان ډیر کمې دي مونږ حکومت ته درخواست کوو چې مونږ نور سازان راکړي او زموږ سره د تعلیم نور ډیر سہولیات نشته مونږ سره کمرې نشته او نور سره ډیکسون نشته بنچون نشته مونږ حکومت ته درخواست کوو چې مونږ ډیکسون او بنچون کمرې زمانم ګلزمین دی زه یو سماجی کارکونم زمونږ د حکومت نه غوښتنه ده چې پوری تور دلته ساينس دوه ټیچران راکړي او د دې نه علاوه دلته زمونږ سره د آرټس ټیچرس ته په هایر سیکنډري کې هلته د ساينس ټیچرس د پوری تور باندې راکړي او د لیبارټری اجرا دی وشي دلته او د بلډینګ د پوری تور دغه دی د دې نمخ کې زمونږ استادانو صاحبانو او مشرانو په دې ارس باندې روشنی واچولا مونږ دا غواړو د حکومت نه چې دا کم کمې دي استادانو یا د مشرانو تاسو ته وړاندې کو چې کم از کم دا کمې چې کم دي مونږ زر تر زره پوره شي ولی چې د دسي وخې ادارې کې چې دومره کمې لکه څنګه چې د استادانو د مشرانو په ګوته کړه او دغه کمې دغه سینو چې کم دي دا مخ په وړاندې کېدې نشي بیا زمونږ د حکومت نه دا مطالبه ده چې دوی دې زر تر زره چې کم دي زمونږ دا کمې پوره کړي جی ګرانو کتن کو تاسو د دې سکول حال ولیدو دلته ماشومان چې ډېر سخت مشکلاتو باوجود چې خپل تعلیمي زده کړه کوي دا یقینا د دې ځای د استادانو هغه جذبه ده د کمی ته چې دا ماشومان دلته کې تعلیم اصلي او د صوبې په مختلف بورډونو کې چې دوی ښه پوزیشن نالي یقینا حکومت له داسې کوټلي ګامونه پروتوکول پکار دي چې د ماشومانو کم تعلیمي معیار چې دی هغه نور هم ښه کېدی شي دې سره خپل قربا سید زمان سبا له اجازه ورکې دعاګانو کې میت ساتي د الله په امان